د بخون کې مهربان خدای په نامه ستاسو پام راړم لا افغاني وسخه د افغانستان سیمه او نړۍ مهمو خبرونو ته ویان دی مل جواد صافی تراغی چې پاکستان د سیمه د اقتصاد د پیاوړتیا او ترګری په برخه کې رښتینی مبارزه ونکړي کابل ته د هینا کار رباني سفر په باهث پایلې ونلري یا د سرګندونې د ولس جرګې او شمیر غړو کړي او زیاته کړې ده چې دا ډول سفرونه د سولې په بهیر او د ترګری په برخه کې بریاوې نشي رامنځته کولی. د ولس جرګې غړي دا خبرې په داسې حال کې کوي چې د چهارشنبې په ورځ د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر د سولې د خبرو لپاره کابل ته راځي. دوه وړاندې د وسلوالو طالبانو په نوم له دولت سره یو ځای شوي کسان په نشهیي توکو روږد ملکي وګړي وه. دا خبرې د غزني د ولایتي شورا غړو کړي او ویلي دي چې د دغه ولایت والي او په یاد ولایت کې د سولې د عالي شورا مشر دغه کړنه د شخصي امتیازاتو په نظر کې نیولو سره ترسره کړې ده، خو تورونو چارواکو یادې خبرې رد کړې دي. په همدې حال کې د غزني امنیه قمندان هم په دې اړه ناخبري ښودلې ده. د غزنی ولایت د کرنې، روغتیا، ښوونې او روزنې په برخه کې بد دېرش میلیونه امریکایي ډالره ولګول شي. دا خبرې په هیواد کې د امریکا سفیر راین کراکر غزنی ولایت ته د سفر پر مهال د دغه ولایت له اوسیدونکو او سیمه ییزو چارواکو سره په لیدنه کې کړي او زیاته کړې ده چې د امنیت په ټینګښت کې به خپلې هلې ځلې ونه سپموي. د هیواد د پل چرخي زندان په ګډون د یو شمېر زندانونو 15 مشران د کورنیو چارو وزارت له لورې ګوښه شول. د کورنیو چارو وزیر بسم الله محمدی وایي چې دغه مشران یې د اصلاحاتو راوستلو په موخه ګوښه کړي. د په وینا اوس مهال د هیواد زیات شمېر زندانونه له ګواښ سره مخ دي. له بل لورې یو نظر پوښتنه ښیي چې د تیر کال په پرتله افغان پولیس ځواکمن شوي دي. موږ د ټول پښتنې په جریان کې دا وموندل چې په پولیسو باندې د خلکو باور د تیر کال په پرتله زیاتوالی موندلی. د چک هیواد د دفاع وزارت چارواکي وایي چې له افغانستان څخه به خپل سرتیري د 2014 میلادي کال وړاندې ونه باسي. د دغه هیواد د دفاع وزیر الاسکاندر وینډرا ټینګار کړی چې په دې اړه په راتلونکي کې د ناټو سره یوه غونډه هم ترسره کوي او زیاته کړې ده چې دا مساله به تر دوه راتلونکو میاشتو وڅېړي. دا مهال په افغانستان کې د چک 1520 سرتیري د ناټو په مشرۍ خپل فعالیتونه ترسره کوي. په همدې حال کې د ناټو مشر افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو د سپارلو او د 2014 میلادي کال تر پایه د نړیوالو ځواکونو په وتلو ټینګار وکړ. اندرس فوکراسموسن ویلي چې د امنیتي مسؤلیتونو وروستی پړاو به د راتلونکي میلادي کال په اوږدو کې پیل شي. په مشرانو جرګه کې د یو شمېر سناتورانو نه حاضرېدل د یادې جرګې کړنې او نصاب تکنی کولو تر څنګ د اندېښنې راپارولی دي. دا خبرې د مشرانو جرګې غړو کړي او ویلي دي چې د ځینو سناتورانو په دندې کې د بېغورۍ د دې لامل شوی چې د مشرانو جرګې کړنې پایلې ونه لري. په همدې حال کې د یو شمېر خبریالانو د سناتورانو غیر حاضري د افغان ولس سره جفا بللې او خبرداری ورکړی که دغه لړۍ په همدې ډول دوام ولري نو دغه جرګه به تر پوښښ لاندې ونه نیسي. د هیواد د چاپیریال ساتنې اداره وایي چې تر راتلونکو دیرشو کلونو پورې به هغه ګاز چې په صنایعو کې کارول کیږي په ټولیزه توګه بند او پر ځای به یې نوي ګاز وړاندې شي. د دغې ادارې چارواکي زیاتوي چې اوسني ګاز ځمکې ته زیان رسوي. په شمال کې د ښځو سره د تاوتریخوالي کچه د تیر کال په پرتله کابو 6% لوړه شوې ده. دا خبرې په شمالي ولایتونو کې د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون چارواکو کړي او ویلي دي چې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي تر ټولو زیاته د اندېښنې وړ پیښه جنسي تیری دي چې په دې وروستیو کې د سرپل په ولایت کې ډېر تر سترګو کیږي. په شمال کې د بشر حقونو د کمیسیون چارواکي پر روان کړ که د ښځو په مقابل د تاوتریخوالی د عمارو د ډېرېدو نه خبر ورکوي. د افغانستان په شمال کې د بشر حقونو د کمیسیون مشر قاضي سید محمد سامی وایي په تېر کال کې د ښځو په مقابل د تاوتریخوالی 1370 قضیې وې او په روان کال کې 306 قضیې 270 سوي دي چې دا د افغانستان په شمالي ولایاتو کې د ښځو په مقابل د تاوتریخوالی ډېرېدل ښیي چې د دوی د اندېښنې وړ سوی دی. 306 مورد در قضایای خشونت علیه زنا را ما داریم. البته نظر به سال گذشته فیصدی افزایش نشان میده چون در سال گذشته ما در حدود 170 مورد داشتیم. نموارد دکتر په مقابل د تاوتریخوالی د ډېرېدو اصلي علت فقر په دې ولایاتو کې ګڼي. با کمال تاسف که روز بروز فقر در افغانستان
سطحش بالا میره و یقینا در خانواده هایی که بیشتر فقر حاکم است در اوج خشونت هم حاکم. هم دارنگ حق و یواز حق قضیت د دوی د اندخنی ور سو جنسی تیرای د چې د لای موارد په سر په ولایت کې منځ درا په شمال کې د بشر حقونه د کمیسیون د مشر په وینا د درې سو شپږ قضیون ډیرای وهل او تکول کور نه تښتیدل او اجباري ودونه دي. عبدالمتین ساواک افغان یوست مزار شریف خار. د ننګرهار په لالپور ولسوالۍ کې د یو پله په رغولو سره د کابل او کونړ سیندونو لږ وخت څخه 15 لکه وګړي وژغورل شول. دغه پل د پی آر ټی ا ولایتي بیا رغونې ټیم له لورې د 6.5 میلیونه ډالرو په لګښت رغول کیږي. د دغه ولایت امنیتي چارواکي او د سیمې اوسیدونکي وایي چې د یاد پله په رغولو سره به زیاتې ستونزې حل شي. د ننګرهار په لالپور ولسوالۍ کې د 6.5 میلیونو ډالرو په ارزښت 300 متره په اوږدوالي یو پل ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. د ننګرهار والي ګل آغا شرزي ویل دغه پل د دوو کالو په موده کې د امریکا د متحده ایالاتو په مالي مرسته جوړه شوې. د ننګرهار والي وایي چې تر دې دمخه د دې سیمې خلک د ګڼو تونو سره لاس او ګریوان وو چې خپلې اړتیاوې به یې له نورو ممکنه لارو څخه پوره کولې او ساعتونه مزل به یې کوو. اما د پل په ډېر کم واټن سره د جلال آباد تورخم لارې سره یې نښلوي. د امرسه کومه خوصله دوه کاله مخکې او د میراج کمپنۍ له خوا څخه جوړ شو. ډېر شکر کوم د دې پلو په جوړولو کښې ډېره همکاري او مرسته کړې ده او انشاءالله د نوي کال لپاره موږ نوی انکشافي پلان جوړ کړی دی ځکه چې د لالپورې ولسوالۍ په کښې ده او ټولې ولسوالۍ په کښې کښې. د لالپورې ولسوالۍ اوسېدونکو د دې پل په جوړېدو خوښي څرګندوله. ویلې چې تر دې پخوا د لرګیو په کښتیو کښې له سینده اوښته چې د دوی په وینا لسګونه کسان د دې کښتۍ د چپه کېدو له امله مړې شوي. پیاداله پېتلیا شو ګاډۍ پېتلیا شي دا سیند خو زموږ دپاره پوره لانجه وه. ډېرې مخکې دا کښتګاري که سوای تاسو شاید هسته چې اوبه ډېرې شوې وي سوای دا کښتګاري ولې خلکو کښې مړ شوي دي چېدونکي دا مخکې دې نه چې دا پل جوړ شي موږ ته ډېرې خاطرې پېښ شوې وي او لسګونه کسان مو شهیدان ورکړي. په دې ځای کښې دوه درې کاله ته اکسیډنټ شوي د یو کښتۍ نه بلې سره د سیند په ډکېدلو له امله. دوی دا هم وایي چې تر دې دمخه یې د سیند اوبو ډېر خپلوان وړي دي او د تګ را تګ پر وړاندې یو ستر ګواښ و. د لالپورې پل د کابل او کونړ پر ګډ سیند باندې جوړ شوی دی چېرې چې تر دې وړاندې خلکو له محلي کښتۍ او ټوپانو څخه له سینده د پورې وتلو پر مهال ګټه پورته کوله. بهرني خبرونه به لږ څه ځنډ وروسته وړاندې شي. له موږ سره اوسئ. اوس هم څو بهرني خبرونه. د ایران د بهرنیو چارو وزیر د نړیوال اټومي اژانس د څېړنو د پای ته رسېدو د تایید تر څنګ ټینګار کړی چې د نړیوال اټومي اژانس څارونکي دې په ایران کې نور هم تمدید کړي. له بل لوري د امریکا د دفاع وزیر ویلي چې ایران به تر راتلونکي یو کال اټومي وسلو ته لاسرسی ولري. لیون پنیتا خبرداری ورکړی چې واشنګټن به هیڅ وخت تهران ته اجازه ورنه کړي څو اټومي وسلې ولري. د سه شنبې په ورځ په ایران کې د نړیوال اټومي اژانس څارونکو دنده پیل کړه چې اوس مهال د دې هیواد د اټومي بټیو د فعالیتونو څارل پای ته ورسېدل. په همدې حال کې د ایران د بهرنیو چارو وزیر علي اکبر صالحي ویلي که نړیوال اژانس وغواړي هیواد یې چمتو دی چې د یادو څارونکو څارنه وغځوي. د همداراز له نړیوال اژانس سره په اټومي برخه کې د هر ډول مرستو ټینګار وکړ. موږ حاضر یو چې له نړیوال اژانس سره هر ډول مرسته وکړو او دا وښیو چې د ایران اټومي پروګرام په وړاندې شکونه بې بنسټه دي او موږ چمتو یو که دغه اژانس وغواړي په دې هیواد کې د څارونکو د کار موده نوره هم وغځوو څو یوه ښه پایله ولري. د نړیوال اټومي اژانس څارونکي په خپل درې ورځني سفر کې د ایران له ټولو اټومي بټیو او همداراز د دې هیواد له چارواکو سره کتلي دي خو تر اوسه د یادې څارنې راپور نه دی خپور شوی. په همدې حال کې د ایران د اټومي فعالیتونو په اړه د امریکا د دفاع وزیر لیون پنیتا ویلي ایران به په یو کال کې په اټومي برخه کې خپله پوهه نوره هم زیاته کړي څو د دوه یا درې کالو په دوام کې یې پلی کړي خو واشنګټن به تهران ته هیڅکله دا اجازه ورنه کړي. که چیرې موږ په دې پوه شو چې ایران د جګړیزو اټومي وسلو ته لاسرسی پیدا کړي په وړاندې به هغه پاڅون وکړو چې مناسب وي. له بل لوري د امریکا د مشرانو جرګې د ایران پر وړاندې نوي بندیزونه لګولي. دا په داسې حال کې ده چې د امریکا او اروپا د ایران په مرکزي بانک د بندیز تر څنګ اروپایي ټولنې ترکیې او هند ته ویلي چې د دغه هیواد د نفتو د لارو په تړلو صادراتو او وارداتو د بندیز په اړه کوم تصمیم نه لري.
د سوریه ملي شورا د روسیې هغه وړاندیز رد کړی چې پکې ورڅخه د بشار اسد له حکومت سره د سولې د خبرو غوښتنه شوې وه. د دغه هیواد د مخالفینو شورا مشر برهان الدین غلیوي وایي تر هغې چې بشار اسد له خپل واک ګوښه نه شي دوی به د سولې خبرو ته غاړه کښېنږدي. له دې وړاندې د روسیې چارواکو ویلي وه چې سوریې دولت د ورڅخه وړاندیز کړی دی. د اروپایي ټولنې غړو هیوادونو په بروکسل کې د بودیجې د کړکیچونو د حل او اقتصادي ستونزو د هوارولو په موخه غونډه ترسره کړې. د اروپایي ټولنې د 28 هیوادونو ترمنځ چې د برتانیا او چک جمهوریت ترې ایستل شوی یو پریکړه لیک لاسلیک شو چې پر بنسټ به یې د دغې ټولنې د یورو شته کړکیچ ته د پای ټکی کېښودل شي. د دې تر څنګ د یادې ټولنې هیوادونه په دې سره سلا شوي چې په یاده برخه کې به ټولې کړنې چټکې کړي. په مصر کې حاکم پوځي شورا د ولسمشر ټاکنو لپاره د نوماندانو د شرایطو خبر ورکړ. دغه شورا د یوې خبرپاڼې په خپراوي سره ویلي چې هغه نوماندان چې غواړي د راتلونکې میاشتې په ولسمشر ټاکنو کې ګډون وکړي باید په مصر کې زیږېدلی وي، دوه یا څو تابعیت نه وي او مېرمنې باید هم د مصر وي، او د دې تر څنګ باید د ولسي جرګې د 10 تنه غړو یه نوماندی تایید کړي او یا هم د 10,000 ملکی وګړو چې د رای ورکولو وړ وي د تایید وړ وګرځي. دا لومړی ځل دی چې د مصر پوځي شورا د ولسمشر ټاکنو لپاره د حسنی مبارک له سقوط وروسته اقدام کوي. د امریکا د متحده ایالاتونو ولسمشر باراک اوباما په یو انټرنیټي وینا کې چې د ګوګل پلاس له لارې کړې ویلي چې د امریکا بې پیلوټ الوتکې د پاکستان په قلمرو برید کوي. اوباما د لومړي ځل لپاره د بې پیلوټ الوتکو له بریدونو د ملاتړ ترڅنګ ټینګار وکړ چې د بې پیلوټ الوتکو په بریدونو سره به د افغانستان او پاکستان ترمنځ پوله کې القاعده او نورې وسله والې ډلې وځپي. دا تر دې مال خبرونه د ملتیا مو مننه کوم.